ورور مې دی دا حساب کتاب دی چې د خلکو مور او پلار یې خپل بچي باندې رحم راولي. زموږ حکومت مور او پلار دی خو په موږ یې قهر راوسته. ورځ تر ورځ دا شی ګرانېږي، ورځ تر ورځ دا شی ګرانېږي. د عوام به څه کوي؟ دا به خیرې نه کوي. خو یا سپری وکړه اور ورته کړه چې هېڅه وسوځي، ختم شي. که هغه نه وي نو ځکه دا انصاف روان کوي، په انصاف باندې کار کوئ. زه حکومت ته سوال دا کوم، دا منت کوم چې دومره وکړه چې د هندوانو د هغوی ټوغه راسمه کوئ. موږ مسلمانان یو، هر شی ارزان کا او په دې نه کوي چې په بره خېجو په بره خېجو په بره خېجو په لاندې نه راځي. غوړي که ماته لاړه، اوړه که ماته لاړه، پېټرول که ماته لاړه، ورځ تر ورځ بیا لا زیاته بجلی بل که ماته لاړه. مخکې ما پسې به 3,000 راته، اوس راپسې 10,000 راځي. او زه بوډا سړی یم، ته به رقمه ورکوم. نو دا مې حکومت ته سوال دی او خپل مشرانو کشرانو ته ټول ته مې سوال دی چې دا په دې خبره څه غور وکړي او د الله د رضا لپاره. وجه دا ضرور مې دی، موږ عمران خان ښه سړی دی، خو هغه صوباړی چلولی او پقه صوباړی موږ دا ګل بولو. لکه څنګه چې پې بال وایي داسې پې موږ والو، پورته یې مات کړو، سرونه مات کړو او صوباړی په بره روان دی او په ښکته نه راځي. مهرباني دې وکړي دا صوباړی چې دا درخوځ یې ګردان کړي. پوه شوې؟ د دې لږ غور وکړي او دا سوال ورته کوم چې دا غریبو ته خیرې کوي. ټول غریبانه موږ مسلمانان یو، انګریزان خو نه وي چې په بره روان یې. انګریز کې انصاف دی، تا کې نشته دی. پوه شوې؟ هر شی ورځ تر ورځ ګرانېږي او ګرانېږي. نو دا موږ سوال کوو تاسو ته، د خپلو مشرانو کشرانو ته چې کومه د حکومت وزیران دي، قاضیان دي، دوی دې په دې کې غور وکړي. او کله نو نورې طریقې کې بس شپې او پاسو نفلونه به کوو، خیرې به کوو. پوه شوې؟ دغه به مو وس کېږي، نور څه وس هم نه کېږي. السلام علیکم.